چې لیونی نه یم نو څه یم. چې لیونی نه یم نو څه یم، د جانان بندې دروازې مې ژړوینه، او د دروازې ملنګ ته وایه، د دروازې ملنګ ته وایه جام سره مه نیسه د پیغلو مړوندونه، او په خدای مې وسپاره لالیه، په خدای مې وسپاره لالیه، د بېلتانه سیلۍ مې ګرده ګډوینه. او د دروازې د سنگ ملنګه، د دروازې د سنگ ملنګه، الله دې مل شمونګه ور پورې کوونه. جانان مې لاړو د بل چا شو، جانان مې لاړو د بل چا شو، په تش کتو یې لما وړې دي خوبونه. ملنګه دوه ګټې دې وکړې، یو دې خیر ټول کړ، بل دې وکړل دیدنونه. اول می فکر درته نه و، اوس مې د زړه ستنې کږې درپسې دینه، او په سفر تلې درجیږه نه شوم، په سفر تلې درجیږه نه شوم. ته خفه نه شې زه سلګو نیولې ومه، جانانه خپل وطن ته راشه، که خلک ډېر دی پرې آباد دی خپل کورونه. زما د حل وار خطا کړ، چې ور دې پورې کړ، زنځیر دې واچونه. خوله د ملا د لور خوږه ده، او د شکرانې چرګانې ډېر خوړلې دینه. پیزوان مې ستا بریتو کې بند شو، تر دروازې پورې کږه در سره تلمه. پاس په هوا راشه جانانه، پاس په هوا راشه جانانه، لارې کوڅې د غمازانو ډکې دینه، او باز مې د زړه پر غوښو لوی کړ. صاحب د ملک شو اوس د بل پنجرې ته ځینه، وطن دې ستا وي ته پې اوسه، وطن دې ستا وي ته پې اوسه، او زه مسافر د بل وطن سبا به ځمه. او ته به په بل وطن خوشحال وي، دلته دې پورې دروازې ما ژړوینه. زه د خارج جنکۍ څه کړم چې خړه پړه پښتنه لیلي لرمه. او قسمت په داسې ملک کې بند کړم، په تا ماښام په ما زیړی مازدیګر وینه. مینه د زړه په وینو کېږي، کاکل خو نه دی چې په زور یې واړومه. نه به غنم من په روپۍ شي، او نه به دا مستې جنکۍ ارزانه شینه. زما د مرګ زیری پرې وکړئ، چې په درشل پسې ولاړه وچه شینه. او دومره خو هم پسې ولاړه چې کنډو پناه کېده وژړېدمه. زه تر هغې ورته ولاړ وم چې د جانان مخې قبلې ته واړونه، او د دروازې ملنګ ته وایه الله دې ملچه مونږه ور پورې کوونه. او ته تر ماښام پورې رانغلې، پر ما دې سپي تر ماسخوتن تړلي ونه. یو پاک الله به پرې خبر وي، له خندا ډکه خوله به چیرته ناسته وینه. او ما ته د تیر وخت را په یاد کړ، په غم دې سرشه زنګېدلې قدمونه. د نیمې شپې راتګ دې زار شم، په خوب مړه یم په راستۍ خوله درکومه.